أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زور دكتور سليم بيجو سوات د كورونا ویکسینیشن په اړه کې ځخ په عوامو ته یو څو خبرې کول غواړم زمونږ کورونا ویکسینیشن پروګرام چې دی نو هغه په 3 فروری باندې سٹارټ شو تر اوسه پورې زمونږ سره چې څونه ویکسینیشن شوی دی هغه سره تقریبا 64,000 شوی دی زمونږ آبادی د سوات چې ده هغه سره 25,000 ته رسیدلې ده ډیر زیات کم دی مونږ چې دی نو 14 سنټرې کولو کړي دي په 14 سنټرو باندې هر وخت چې دی نو هغه زمونږ سټاف ناسي ویکسینیشن خلکو ته کوي خو په کار ده چې دا ډیر زیات دی زمونږ که په دې لیول باندې زمونږ ویکسینیشن کیږي دا مونږ په 9 کال کې هم نشو ختمولی که د دې نه مونږ دوه چنده درې چنده کړو بیا دا خبره دوه درېو کالو لره ځي چې مونږ په کال کې دا خپل ویکسینیشن پوره کړو د سوات ډېره خبرې د هغې غټه وجه دا ده چې زمونږ پازیټیویټي ریټ اوس کم شوی دی ډېر کم شوی دی 3-4 کې چلیږي نو دا زمونږ سره یوه موخه ده یوه موخه ده د دې نه د بچاو دغه واحد طریقه دغه ده چې مونږ ویکسینیشن وکړو او ویکسین د الله رحم دی ښه په وافر مقدار سره زمونږ سره موجود دي په سټاک کې اوس هم موجود دي سی بي سي خپل سنټر ته مونږ هم مهیا کړي دي او را روان هم دي نو زما د خلکو ته دغه اپیل دی چې هغه راوځي او ویکسینیشن وکړي اوس خو هغه مخکینۍ دغه نه ده چې یا د 60 نه په بره ده 50 نه په بره ده اوس د 40 نه په بره کیږي اوس په ځای نه د 20 نه په بره شروع کیږي ځوانانو ته نو دا یوه مقدر ده دې نو د خدای لپاره پکار ده چې د سوات خلک فایده واخلي زمونږ زه به بل خبره د ودود یا حال کومه چې هغه زمونږ یو ماس ویکسینیشن سنټر دی د تحصیل باب وضو دپاره د خلکو دپاره تحصیل باب وضو کې زمونږ د ټولو نه غټه آبادي دلته کې پرته ده نو زما د تحصیل باب وضو خلکو ته بیا سپیشلي درخواست دی چې هغه راوځي او ودود یا هلته راشي سیدو هسپتال کې هم زمونږ یو وړوکی سنټر دی هلته کې راشي او خپل ویکسینیشن وکړي هلته کې ودود یا هل یو ښکلی غټ ځای دی په هغې کې ډي سي صاحب زمونږ سره ډېر زیات کوآپریشن کړی دی هغه حال یې راته کولاو کړو خلکو ته یې کولاو کړو مونږ څه کوو خپل خلکو ته ډي سي صاحب هغه حال کولاو کړو څه سهولیت راکړي دي څه چې زمونږ ډیمانډ کوو هغه مونږ له راکوي دغه شان زمونږ پولیټیکل خلک ایم پی ایز ایم این ایز هغه هم ټایم په ټایم راځي زمونږ خواله چې یاره دا څومره امپروومنټ راشي په دې خاص کر په دې سنټر کې د تحصیل بابوزی خاص کر زمونږ یو ډېره غټ دغه ځای تحصیل دی او هغې کې خلک هم زیات دي په هغې کې خاص کر زمونږ ډیریکټ چیرمین فضل یقین صاحب په هغې کې هم ډېره غټه دلچسپي لري ټایم په ټایم خواله راځي او د هغې په کې هم ډېرې حالې ځلې دي نو خلکو ته یو ځل بیا زه اپیل کوم چې ودود یا هلته راشي او خپل ویکسینیشن وکړي بله خبره یو ضروري ده چې زمونږ ویکسینیشن په ټول پاکستان کې خلکو ته پکار ده چې دا معلوم وي هغه ټوټلي فری دی خو که بیا هم چېرته بهر کس یا داسې خلک پکې وي چې هغه دا موقع نه فایده لري او چا نه د یوې پیسې ډیمانډ کوي نو د هغه ویکسینیشن سنټر انچارج یا ډایرکټ ماته چې دی نو هغه د ثبوت سره کس راولي چې د هغه خلاف مونږ سخت اکشن اخلو مهرباني